د ټاکنو کمیسیون چارواکي وایي د پاکو او تقلبي رایو د جلا کولو لپاره روښانه تګلار لري او دوی به هغه رایې ونه مني چې له طرزالعمل سره سمې نه وي کارول شوي او رای ورکوونکي په فزیکي ډول انتخاباتي مرکزونو ته نه وي ورغلي. په ورته وخت کې د ټاکنو څارونکي بنسټونه د تقلبي او پاکو رایو د توپیر معلومولو لپاره د دغه کمیسیون تګلاره ډېره پیچلې بولي. چارواکي وایي دوی داسې سیستم چمتو کړی چې د یو شخص لخوا دوه ځله ورکړل شوې رایه پیژندلی شي او د دې ورتیا لري چې رای ورکوونکي تشخیص کړي. دا دویم ځل دی چې افغانستان کې په ټاکنو کې له بایومیټریک وسیلو کار اخیستل کېږي. د ټاکنو کمیسیون ویلي یوازې بایومیټریک شوې رای ورته د اعتبار وړ دي. بحث دا دی چې د درغلیو د تشخیص لپاره به د ټاکنو کمیسیون او روسیه تګلاره څومره اغېزمنوي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د ټاکنو کمیسیون لخوا د درغلیو د تشخیص لپاره پر وروسته تګلاره غږیږو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن میلمانه بحث وکړي. د آزادو ټاکنو او روڼتیا څار بنسټ یا فتوا اجرایوي رئیس محمد قیس یاسینی او د سیاسي ګوندونو د څارونکو مسول سیف الرحمن حبیبي. ستړي مشه تاسو څخه پیل کوم. ټاکنو کمیسیون بالاخره اعلان وکړ چې د تقلبي رایو د تشخیص لپاره تګلاره لري. تاسو تګلارې څارلي دي، څومره مؤثرې تاسو ته لیدل کېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب، تاسو ته او ستاسو تلویزیون ټول لیدونکو اوریدونکو ته، حبیبي صاحب ته ټول د سلامونه کې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ډېره مننه کوم. په پیل کې د ولسمشري ټاکنو شپږم د میزان باندې لږ بحث کوو چې دغه ټاکنې څرنګه ترسره شوې. په لومړیو کې باید پرتلیس بحث باندې ټینګار وکړو، په دې باندې مختصره لړ شو. هغه پارلماني ټاکنې اتې شتمو نه دي، شتم میزان او شپږم د میزان ولسمشري او پارلماني ټاکنې سره موږ پرتله کوو، نو ګورو چې په دې ټاکنو کې ځینې خوبیانې لیدل کېږي. یعنی زموږ هغه کوم سارون کې چې ول په شلو ولایتو کې موږ نظارت درلوده او زموږ دوستان د دې پروسې څخه نظارت درلوده، په ځینو مواردو کې دوی کمیسیون ښه مخته تللي وو. یعنی په انتقالاتو کې او دوی د کارمندانو ډسپلین او همدارنګه د بایومیټریک ماشین کې چې دوی غنی ستونزې درلودې، نو هغه کوم موارد چې دوی خوبیانې دي باید په هغې باندې موږ ولسته وړاندې کړو او د کارونو سخت تقدیر وکړو. اما بل مسله دا ده چې دوی اوس مهال یو بل برنامه باندې کار کوي. یعنی د شپږم د میزان نه دوی لاړل بلې مرحلې ته چې د ټاکنو درېیمه مرحله ده. اوس نو د ټاکنو څخه وروسته مرحله کې دوی کوشش دا کوي چې نتیجه ولس ته وړاندې کړي. ولس هم هغه نتیجه غواړي ترې چې هغه د ولس واقعي رایې اوسېږي. داسې نه چې فرض مثال د شپې صندوقونه ډک شوي، داسې نه چې فرض مثال دوی د په انتقالاتو په وخت کې هغه کوم حقیقي صندوق ته ښکته شوي او نور صندوقونه په ګاډو یا همدارنګه د هوایي هلیکاپټرونو لارې چې انتقالېږي په هغې کې ځای په ځای شوي، دغسې رایې نه غواړي. اوس ما تېره ورځ هم موږ د کمیسیون سره په همدې باندې بحث درلود، کمیسیون د کمشنرانو سره، چې دوی باید کوشش دا وکړي چې ولس ته هغه سپین او پاکي سوتره ولس رای خلکو ته وړاندې کړي. کمیسیون اوس په طرزالعمل باندې کار کوي چې د کمیسیون هغه د ټاکنو په ورځ چې دوی دوه یا درې اعلامیې صادرې کړي چې په هغې کې ولس او همدارنګه ناظر نهادونه. موږ ته ډېر تشویش وړ خبره همدا ده چې کله دوی دغه اعلامیې د انتخاباتو په ورځ د بایومیټریک ماشین یا د بایومیټریک په ماشین کې د ځینو هېوادوالو نومونه نول یا حذف یې ښوده او یا همدارنګه په منول کې یا په هغه کوم لیست چې دوی د ورکونکو جوړ کړی او د هارد کاپی په شکل پاغې کې ول پدې ماغه کې نو نو دغه مشکل حلیدای شي چې په ماشین کې دوی نوم موجود وي او په مانول کې نوي. نو ځکه کال ته دوی سټیکر په بایومیټریک ماشین کې ثبت دوی کول شي هغه تشخیص کی. اما دانش کولای چې دوی د نظامی کوډ نه او یا هم دوی یو کوډ بل هم درلوده چې بیا اعلان وکړي تاسو کولای شي هیوادوال لغې نه هم استفاده وکړي. په همدغه برخه کې موږ تشویشونه چې د نظامی کوډ نه د تقلب زمينه استفاده ونی شي. یعنی په نظامی کوډ کې هر هغه چا چې نمونه په ووټر لیست کې او یا همدارنګه د بایومیټریک په ماشین کې وجود نه درلوده، نو دغه یو داسې تشویش وړ خبره ده چې دغه د تقلب زمينه سازي کېږي. او مختصره ځي زمونږ کوم ولایتي راپورونه چې دي د 2 میلیون څخه کم ارقام زمونږ دوستانو همدارنګه زمونږ هغه شلو ولایتو څخه چې موږ معلومات راغستي دي په ټاکنو کې د خلکو حضور تر دغه کچه پورې ول. انشاءالله چې په دې نږدې ورځو کې موږ د یو کامل او شامل راپور په شکل به ټول رسنیو سره همدارنګه کمیسیون سره به شریکو. تاسو چې وایي د ټاکنو کمیسیون کومې پریکړې چې وي د انتخاباتو په ورځ باندې
دا د تشویش ور دی او د کې یو د نظامی کوډ خبر موکړه چې بل اخر یو شمیر نمائندانو هم پم دې مورید باندې خپل تشویش ویل دی چې لدی نظامی کوډ نه په استفادې تقل پراخ تقلب ته لاره هواره شوی. بل باز دغه د بایومټریک د مسله ده چې ځینې وایي بایومټریک شوی رای دی یوازې بایومټریک شوی رای دی حساب کی او تاسو د مشرانو جرګې وروسته څرګندونې هم ګوري دغه موضوع څنګه ده چې دوی کوم ډول بایومټریک شوی رای خی یو خو هغه ده چې په لیست کې نوم نشته خو په سیستم کې نوم و په سیستم کې نوم و خو په لیست کې نوم نه و اوس دغه تشخیص کمیسیون ته اسانه ده ګوره شاکر صاحب ما مخکې هم ویل هغه هیوادوال چې هغوی د بایومټریک په اساس رای ورکړي دي هغوی کې خو هیڅ مشکل نشته د هغوی هغه کوم کیر کوډ هر یو فرد لپاره کیر کوډ د هغوی د سټیکر مطابق چاپ شوی د هغې کې به انشاءالله مشکل نه وي. اما دلته بعضې هیوادوال نمونه په بایومټریک ماشین کې وو یا د هغوی د کوډ په بخنې سره نوم نه د هغوی د سټیکر نمبر په ماشین کې وو اما په لیست کې دوی نوم نه وو. نو دغه کولی شي چې هغه سټیکر له مخې دا تعقیب کړي دوی کولی شي چې دغه دوستانو رایې قابل د اعتبار وشمیري. اما هغه خلک چې فرض مثال په ماشین کې حذف خو ده مانول کې نه وو دوی ورته بل محل ایجاد کوي یا د نظامی کوډ نه دوی ورته دا اجازه ورکړي تاسو د رای استعمال وکړي نو دغه غلطه د تشخیص د فکر کوم چې هغه ته خو فیصله داسې وه چې زما په یاد ده چې کده چا نوم په هغه فزیکی لیست کې نه وي او په دې ماشین کې هم نوم نه یا غل رای نشي ورکولای ځکه وایي داسې ښکاري چې دغه سټیکر چې په تذکره باندې وهلې دا به تقلبي وي. نو فکر کوي چې بیا هم کمیسیون اجازه ورکړې ده چې باید دغه کسان هم لیست رای ورکړي چې نه یې لیست کې نه مشتاونه. شاکر صاحب موږ سره داسې راپورونه هم شته چې یو فرد په نګرار کې سټیکر یې لګولې دلته د کمیسیون کارمند یا د فرض مثال د کمیسیون په شخصي روابطو زما او ستا خپل هلته په مرکز کې دوی ته اجازه ورکړې ده رنګ لاس یې ورته پرنګ کړ کړې دوی تلې دی رای ورکړي دا تشخیص به سختی ځکه چې رای بایومټریک شوی هم ده او نو ګوري دلته وځه غلط مشکل جوړیږي. اما که دوی واقعا وغواړي چې د بایومټریک رای حساب کی نو دلته ان شاء الله مشکل ونی وي. او که دوی فرض مثال نور برنامه باندې کار کوي د ارقامو په سیزي او روزانه نوي نوي طرز عمل نزان لپاره ایجاد یې فکر کوم چې دا مشکل ده. اما دوی دغه ابتدایي کړنې ابتدایي کارونه ولستای دوی باید د خپل ځان لکه د نور کمشنرانو په سیر دوی ځان ته مشکلات ایجاد نکي دوی هغه چې بایومټریک دي پاکی رای دي دولس رای دي کولای شي چې تشخیص هم اسانه ده چې هم دا اوس سرور تخي جګي او د سرور پس از دوی کولای شي چې هغه په کوم یو رای باندې دوی فرض مثال شک ولري ډیر په اسانه سره دوی کولای شي چې ماغه صندوق ته مراجعه وکړي واغه دا بیا شمیرنه او یا هم د تفتیش مرحله بیا هم د سر راګرځم ځکه یو مهم باز دا ده چې د انتخاباتو د پاس لرزي لپاره دغه موسم ده چې بل اخر انتخاباتو کمیسیون د سي سيستمونه او دغه سي تګلارې ولري چې دغه په اساس کاندان ته خیانت ورکشي کنه بیا به هم هغه د نه منلو فرهنګ را منځته کیږي. تاسو سره راګرځم حبیبي صاحب تاسو څه فکر کوي انتخاباتو کمیسیون چې کومه د کومو تګلارو خبره کوي د کوم میکانیزمونو خبره کوي و به کول شي چې تقلبي رای او پاک رای سره جلا کی. بسم الله الرحمن الرحیم سلام بر شما بر میهمان برنامه شما یاسینی صاحب و ضمن بینندای محترم تلویزیون شما در رابطه با سوال شما باید گفت که کمیسیون انتخابات یک برنامه واقعا شفاف بر انتخابات که گذشت نداشت. اینا قبلا برنامه ای که تلویزیون طلوع با شب که فردایش انتخابات بود داشت در اوجه خبرنگار تلویزیون طلوع خواست که بفهمه که آیا می سیستم بایومتریک از اینا دو بار شست قبول میکنه یا نه. تا وقتی که خبرنگار تلویزیون طلوع با ماشین بایومتریک دو بار شست خود نماند تا او وقتا مولانا عبدالله به این باور نبود که آیا این ماشین ما دو بار شست قبول میکنه یا نه. یک بحث بحث از این مورد بحث دومی از اینایی که یا اعلان کردم که ما برای روز انتخابات در اخیر روز ما ارقام عمومی نتایج برای مردم و همراه ملت شریک میکنیم همراه کاندیدا و ملت. بعدا میبینیم که امروز روز پنجم است پنجم هم در گذر است ولی متاسفانه که اینا ارقام 50% هم نمیتونن بدن به ملت. تعهداتی که بین کمیسیون انتخابات احزاب سیاسی و کمپنی در ملوک شده بود بنابر شفافیت در انتخابات ما امروز میبینیم که همه موارد از او از طرف کمپنی در ملوک نقض میشه. اونا تعهد سپرده بودن به احزاب سیاسی و کمیسیون انتخابات که ما سیستم بایومتریک رو میاریم که از یک بار انگشت بار دوم ثبت نشه قبول نکنه او الارم بده. ولی متاسفانه امروز ما میبینیم به رسانه اجتماعی شما میبینین که با انگشت پای خودم حتی
رای میتن. هشت ماده که اینا با کمیسیون انتخابات و احزاب سیاسی اینا تعهد کرده بودن ضمن تفاهم نامه هشت ماده ای، همه موارد از این هشت ماده از این طرف از کمپنی نقص شد. خود دقیقا وقت تیر شویده، دقیقا ورز ده انتخابات تیر شویده که چه دو زل رای کارول ده پا تقلبی دول یا تکراری رای ور کرده او یا مثلا پام دی دول چه دو زل ماشین رای منه لیده، اوس دوی وای چې موږ کوشش کوو چې تقلبي او پاک رای سره جلا کړو. د دې لپاره د تګلارو خبره کړې، د میکانیزم خبره کړې ده. اوس به وکولی شي هغه تقلب چې په هر نامه باندې شوی ده، که هغه په بایومیټریک کې شوی ده، که هغه صندوقونه ډک شوي دي، که په هر عنوان شوی ده، دغه تقلب دې تشخیص کړی شي. اگر واقعا کمیسیون انتخابات یک اراده درست برای انتخابات داشته باشه، من مطمئن هستم که رای سفید از سیاه جدا میشه. ولی ما قسمی که ببینین یا اوراق، همه اوراقی است که از تقلبات گسترده است و انواع تقلبات است. تقلباتی است که ما روزانه با کمیسیون سهم شکایات هم رابطه داریم، میبینیم بر از اونه میاد همه موضوعات جدا تقلب است. مثلا ما برای شما میگم که تکرار ریزلشیت است که به ایجا 79 رای برای بنفع یک کاندید استفاده شده به محل 14 زنانه، اف زنانه است و 14 محلش است و این بارکود مرکزش است. این رای به محل 13 زنانه هم استفاده شده، این رای به مرکز به محل 08 مردانه هم استفاده شده، این رای به مرکز 15 زنانه هم استفاده شده. ما اتو محلات در انتخابات داشتیم که یک رای از یک محل به 14 محل رسیده. یک شخص داشته 300 رای به یک محل، او محل به 14 محل رساندن. این تکرار ریزلچیت هاست. مثلا ما ریزلچیت دیگه را به طور نمونه با مردم شریک میکنیم که در ریزلچیت اصلی اینجا 3 رای است به نفع یک کاندید و کاملا بایومتریک هم نداره. شما میبینید که بایومتریک از اینا 0 است، ولی اینجا میایم در ریزلچیت دیگه به عین بارکد محل 012 یا محل 012 در اینجا میاییم که همین 301 شده. 3 رای 301 رای شده. دکم کاندید دیگه که دیشی بود؟ این به نفع دکتر سید اشرف غنی احمدزاده است که 3 رای 301 رای ساختن و در چندین جایا استفاده شده، از این در چندین محلات استفاده شده. اوراق دغه تاسو لکم زید اگر ازل شتون لکم زید کرید؟ ما این را سرور مرکزی گرفتیم و سرور مرکزی ای همه ای ریزل شتا به سرور مرکزی موجود است. دغه سرور دغه ریزل شتون تر زپوری خبر شوی نیدی عموم شده ای که به طور عموم نشده، ولی کمیسیون انتخاباتی یوزر از این داره، کاندیدای محترمی که بودن اینا همشون به دسترسی دارن. ما مثلا میبینیم اینجا قطعا بایومتریک نیست، ولی رای 120 رای به نفع یک کاندید است اینجا. همچنان چی دیگه است که قبلا برای شما گفتیم که یک نفر اینجا مثلا یک کاندید اینجا داره 128 رای در ولایت کنر است. ما امروز بایم اکثر هم تشویش ملت به این است که چرا تعداد ارقام آرا بلند شد به یک بارگی، داره که ما دیدیم سطح مشارکت مردم بسیار پایین بود. یک قسمی از علت و عمل اساسیش این است که مثلا در یک محل یک کاندید داشته 128 رای، ولی این رای یک محل از این را در 14 محل رساندن اینا. پس رای 128 رای از اینا شده 1792 رای. پس به این معنی است که به رایی که مثلا 1,000,000 رای بوده، از اون ممکن تا آخر چیه که کمیسیون انتخابات امروز که باورمندی ما به کمیسیون انتخابات کم شده، ای است که اونا نتونستن ارقام واقعی را به روز انتخابات به دست ملت قرار بده تا که تقلب در صورت نه. اگر زم بیم تاسو یاسینی صاحب تاسو تخنیکی تجربه هم په دې برخه کې لري او له کمیسیون سره نږدې کارم کوي په دې موارد باندې، دغه مسئله چې تاسو ګورئ دا کمپیوټری او د بایومټریک په کچه باندې دغه د تقلباتو مسئله مطرح کیږي، اوس دا به دوی څنګه سر ورکوي چې دغه رایو کې مثلا مخکې حبیبي صاحب چې دلته اسناد ښکار کړل، یو ځکه بیخي بایومیټریک نه ده کارول شوی، ولی یو کاندید ته ډیر رای حساب شوی دي، څنګه به تشخیص کوي انتخاباتو کمیسیون کې دغه سه تقلبات او دغه سه اسناد برخه کې؟ ګوره شاکر صاحب، لومړی بحث زده کا
ډیره داسې کاندیدان هم تر سترګو شو ولیدل شو موږ سره هم راپورونه شته تاسو سره به هم شریکو موږ شکایتو کمیسیون ته ما شکایت په شکل نه شو وړاندې کولی اما انتخاباتي موندنو په شکل موږ سره شریکو چې ډیره داسې اشخاص شته چې د بل کاندید د بدنامولو لپاره ځینې پروسې په لاره واچولی شاید تاسو په هم لیدلی اوسي اوس لکه څرنګه چې حبیبي صاحب دغه مسایل دلته تر بحث لاندې ونیول نو دا واضح خبره ده چې کوم یو رای بایومیټریک شوی نو اوسیږي هغه قابل د قبول نه ده نه یې ولس مني نه یې کاندید مني نه یې مشاهد نهادونه مني او نه یې رسنۍ مني نه د افغانستان ولس یې مني دا واضح خبره ده که دوی شل وارې سرور ته وایي چې سکنی کی سیستم ته جی کی او وروستۍ ورځ کې به ولس هغه رای مني چې هغه بایومیټریک شوی وي هر هغه رای چې فرض مثال دلته بایومیټریک شوی رای ټولې معلومیږي چې هغه حتی دغه کوم ریزلټ شیټ او یا هم ریزلټ شیټ هم د خپل بارکوډ د سیستم بارکوډ او همدارنګه اې دې د انتقال بارکوډ که دواړه سره مساوي نو سی یو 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 شکل ونو سی نو هغه خلکو ته د منلو وړ نه ده نو واضح خبره ده چې کمیسون داس یو حاله لري چې ریډر په نامه چې هغه په هر ورقه باندې په درې ورکون کې په ورقه باندې ور مخامخ کې نو هغه پویږي چې هو دغه دغه کیر کوډ موږ سره ثبت ده اما جالي او خودساز هغه به واضح معلومیږي هغه معلومیږي چې هغه ماشین باندې ماشین ریډر دی هغه پاغه باندې هغه ماشین نه اخلي نو تاسو یعنی تاسو هدف دا ده چې حوصله باید وشي دغه دغه کاغذونه چې دي یا دغه اسناد چې دي دغه ته باید حوصله وکړو چې دوی پروسیس کی او بالاخره پاکو ناپاک سره جلا کی ګور شاکر صاحب وزلته نور شخصا ما ته بختنه پیدا کیږي چې فرض مثال یو ریو درې سو یو شو آیا دا حقیقي ک درې سو یو وي کچا یو یو ریزر شوټ جوړ کړی یو یو شکل یو ورته ور کړی وي یعنی دغه سی دا د ګور دل د موږ د شکایتو کمیسیون سره هم پم دی باندې بحث درلو دا هغه خپل هم پم دغه برخه کې تشویش درلو چې شکایت د سیډل په خاطر سګه د شکایت دی چې هغه ته موږ د رسیدګي برخه کې به ډیر زیات موږ باید متوجي اوسو یعنی خود ساده شکایت هم شتون لري په دې باندې هم زموږ راپورونه شته کېدی شي حبیب صاحب دوی هم خود ساز شکایتو په اړه معلومات لري بعض خود سازی شکایت هم جوړ شوی دي چې یو کاندید بدنامول په خاطر د خپل رقیب د زاپلو په خاطر اما موږ هم ټول ولس پم دې باندې اعتماد لري چې کمیسون به بایومیټریک رای ولس نو واضح خبره ده دغه په دې رزل شټ کې لیکل شوی دی چې دغه دا رای چې دی بایومیټریک نه ده نو چې بایومیټریک نه ده مجبور دغه رزل شټ به او هغه نور مثلا رای چې په عین رای په څو محلونو کې هغه واضح معلومیږي چې فرض مثال صفر یو محل کې صفر یو محل په کوم ولایت کې ده فرض مثال په کابل کې ده په کوم لیسه کې ده د مثال په تور حبیبي لیسه کې ده اې دې اصلي صندوق ته مراجعه کیږي چې اصلي صندوق ته مراجعه وکړي دل کېږي چې دا څه ده کې الته برې پانی شمارل کېږي ګوري دلته کمیسون هم 13 ورځ هم هغه هم موږ نه غوښتنه وکړي تاسو موږ ته لګ مهلت راکړي چې موږ خپل کارونه خو هغه کوم طرز عمل په مطابق موږ مختلف شو کده نتیجې په اعلان کې وي هم هغه خوروست تاسو ولید او زموږ لپاره او تاسو خپل طرح وړاندې کی چې هغه زمونږ د پروسې د حمایت بایس وګرځيږي نو واقعا دغه سره هیڅ وګم نه مني چې ته خو دلته د انتخاباتو کمیسیون د دغه څورزو کې څه کول پکارو مثلا تاسو ول چې یو شمیر انتخاباتي ټیکټونو یو شمیر نمائندانو خپل ځانونه بریالي اعلان کړل ډیر شمیر نمائندانو له دې پروسې څخه خپل نظر ناراضیتي خو مثلا 13 ورځې درې نمائندانو په خبري غونډو کې دا ټول پروسې څخه خپل ناراضیت اعلان کړ چې هغه حکومتيار په ګډون ټول دغه کار وکړ بل خوانه انتخاباتو کمیسیون تر اوسه پورې وروستي ارقام هم نه اعلان کړي او د 14 د میزان ویل دي چې موږ به وروستي گزارش ورکوو په دې وخت کې څه کول به کارو چې اوس تاسو ګوره دغه سی رزلټ شونه سر لوسه اسناد چې کمیسیون تر اوسه نتیجه نه ده اعلان کړي ارقام بشپړ نه دي اعلان کړي خو دغه سی رزلټ شونه راوځي او لا هم نور په دې برخه کې تمشته چې ډیر به نور داسې اسناد راوځي کمیسون په دې برخه کې فکر نه کوي چې ناغيړي کوي ګوره شکر صاحب واقعا کمیسون په خپل برخه کې مشکلات لري په دې باندې موږ سترګې نشو پټولای او په دې باندې موږ هم بار بار ترې غوښتنه کړې چې باید تاسو هر هغه وخت هر ارقام را نشروي باید داغې لپاره تاسو حمایوي اسناد ولرئ نو کاندیدانو د نارضایت مسله هم واقعا د تشویش پر ځای ځکه چې د خلکو اشتراک یا فرض مثال د خلکو اشتراک باعث پدې وشو چې دوی ډیره هغه کوم پلویان شو دوی ترې استعمال نشي کلاړه دوی یو کاندید پلوی لاړه مرکز کې یو ساتي منتظر وي چې فرض مثال سهار لاړه مرکز ته جګوري اې دي نوم په ووټر لیست کې په بایومیټریک ماشين کې نشته او کلج د خپل کور ته ځین او خپل ماشوم او خپل فرض مثال دوی خپل خپلوان یا خور لوري چې هغه ته وایي چې تاسو مزه زمانوم چې پیدا نشي تاسو نه پیدا کیږي دا یو بل منفي تبلیغ چې د خپل د هواد
کډوال لخوا وشه یعنی دوی هم ملامت نه ول دوی مرکز ته په دومره سخت شرایط کې دوی راځي ته وځي بیا ال د جبر تر اگرځي تبن خپل کاندید ته مراجعه کوي چې مونږ لاړ زمونږ نوم نو کاندید هم واقع نه دوی دغه مسله دوی دغه تشویش پر زیاده اما د کمیسیون د انتخاباتو نه هم مونږ بربر غوښتنه کوي چې تاسو باید سیستم ته چې کاندیدانو کاندید صاحبان د حق لري چې دوی ته یوزر ورکړي چې دوی د سیستم نه خپل هغه کوم رزل شټونه لکه څنګه چې دوست د پرنٹ کړي دوی ته هم دغه قانوني اجازه ده چې تاسو باید هغه موارد چې باید هغه په سبا ته تاسو ته مشکل جوړونی کی بار بار تری موږ غوښتنه وکړو چې تاسو وګورئ چې مراکز نو تاسو ته کوم رزل شټونه راځي باید تاسو متوجي اوسئ چې که تاسو دلته تقلب نه کوي اما کېدای شي تاسو یو کارمن په ولایت کې چې تحت تاثیر لاندې وي نو تاسو ټول د کنټرول هغه ډیره مشکله اما په دغه ځکه کولای شي چې کېدای شي یو کارمن خپله په هغه ورسې په مرکز کې راي اچونه شوی د اصلي رزل شټ نه اکس نه دا غیسته ده بل لکه څنګه چې حبیبي صاحب خود دې رزل شټ نه اکس هغه ستاسو سیستم ته بلو شوی تاسو باید وګورئ چې آیا د رزل شټ په دې مرکز کې دومره رای استعمال شوی دي تاسو دا غي دا غوړ د اساس مواد پاتوشینی ډیره مهمه مسله ده چې تاسو باید د خپل ولایتي ریاستونو نه دا ارقام واخلئ چې په دې مرکز کې څومره مواد استعمال شوه څومره پاتې شو آیا چې څنګه په دې مرکز کې یو را استعمال شوی دي تاسو اوس دې پلاتنه وکړئ چې د اساس موادو کې څومره مواد دې سره تاسو محاسبه کې چې دې غیر اساس مواد صدر سره رزل شوه سره پاتې شو مساوات لري کنه لري نو دغه تخنیکی موارد باندې کمیسون توجه وکړي او مختصره ابیبی صاحب کمیسون او کېدای شي چې ډېر نور ناظر بنسټونه مو چې باید حوصله وشي تر څو پورې چې نتیجه اعلانېږي تر څو پورې چې دغه رزل شتون چې تاسو سره درسره دي د دې حقیقت یا د دې سکواله معلومېږي نو تاسو حوصله نه کوئ؟ ما حوصله مې کړم ولې متاسفانه که حوصلې ملت و مردم افغانستان د انتخابات گذشتم از او تعبیر منفی شد. قسمی که برادر گفت که در رابطه با مردم که بر آمدن در سایت ها و مراکز رفتن و در اوجه نامشان نبود رای ندادن، ولی برادر یک جمله را به او استفاده کرد که اینا تبلیغ منفی علیه کمیسون میکنه، بلکه تبلیغ منفی نیست. این درد هر هموطن است، این درد هر او برادری است که او روز کار غریبی و کراچی خود مانده آمده اوجه رای داده برای دادن آمده در مرکز و ساعت ها اوجه سپری کرده ولی قادر به این نشده که رای خود بده. یک بحث از بحث دومی است که ما نهادهای ناظر بر انتخابات در جریان انتخابات گذشته ما تقریبا 7 نظارت از کمیسیون انتخابات کردیم. نهادهای ناظر بر انتخابات همراه ما بازشان همگام پیش رفتن تا یک آرای کابل به ابطال رفت، ولی متاسفانه بعضی از نهادهای ناظر که اینا اکثرا فن از مؤسسات خارجی میگیرن و از نهادهای داخلی و خارجی، اینا در دقیقه 90 عقب نشینی کردن از بحثی که داشتن. اینا عقب نشینی کردن و گویا که به طرفداری کمیسیون انتخابات به یک بارگی اینا پیوستن که ای بر ما در این انتخابات امید ما را از نهادهای ناظر بر انتخابات از اکثریتشان گرفته. ولی در بحثی که برادر میکرد در رابطه به تقلبات، مثلا این موضوع تقلب دیگه است که این ورقی نیست که من را در خانه ساخته باشم، این ورقی است که من را از سرور مرکزی خود در ملوک گرفتیم. شما اینجا واضح میبینین که 37 نفر آرای معتبر به اینجا استفاده شده. بعد از اینکه 37 نفر از ساحه از مرکز بیرون شده رای خود داده، بعد از این رای 37 رای معتبر آمده و 382 رای به اینجا به نفع یک کندید 382 رای درد شده، که یعنی بعد از اینکه مرکز افراد آمدن رای خود دادن یک افراد قلیلی یعنی یک جمع خدا سو مخ که یا ریزل شد خکاره که چاگه که بایومتریک صفر و بایومتریک نو کارول شو، ولی اگه ریزل شد پورت شو و خدا اگه لبار خوی وقت کاره پریکر شو و داشه بی بایومتریک رای هر منل که یاد بحث نیست برادر، مشکلش در اینا وضاحت در رابطه با بایومتریک دادن، ولی برادر در این رابطه چی خواد گفتن که چه رقم این موضوع رو چه رقم حل میکنن؟ خود دل پارم کمیسون وی چی مونگ تا وقت را که چی مونگ پدی بندی کارو اینا میگن که کمیسون انتخابات میگن، قسمی که ما تجارب از کمیسون داریم، اینا میگه که شما ما را اجازه بتین که ما آرای ابتدایی را اعلان کنیم. مثل که در گذشته ما از این تجربه داشتیم، آرای ابتدایی را اعلان کردن، انتخابات افغانستان در دنیا بدنام ساختن. ما امروز در جایی که در انتخابات میگیم، امروز از 36 میلیون نفوس افغانستان بیشتر از 1 میلیون یا 1 میلیون 200 هزار نفر در اشتراک کرده، ما ایره ثابت میکنیم به ملت.
یعنی یا اعتماد مردم، انگیزه مردم از انتخابات گرفتن. این بحث درست وقتی که گوش کنیم نه ما موضوعات که هست با ملت شریک میکنیم که ملت بفهمند که در کفش از اینا ریگ هست و اینا خودشان باید به این آماده شوند که این تقلباتی که شده روی ازیر بگیره. فکر کنین برادر برمی پاسخ بتم که این اوراق آمده یک بار به داخل سرور مرکزی شده به ورق سفید رای داخل سیستم شده به ورق سفید و به فردای امیروز که روز گذشته باشه برازی ریزل شید جور میشه و این داخل سیستم میشه. آیا خودت من حیث یکی از جوانای از وطن و من حیث یکی از فعالینه که در بخش نظارت انتخاباتی کار میکنی چرا قم میتونی دم از ایره بگیری و ایره تو از سیستم بیرون؟ من نه پامدی بای باسم جنبندی که گوه یسینی سب با بخن سرطا سبا گوه ارسو راتو چی شپاتی دی امکان شتا دی لکه یس ابي بي سبو ویل چې موږ د تیرو پرمن انتخاباتو څخه دغه تجربه لرو چې دوی ځل ابتدایي نتایج اعلان کړل بیا ویل چې دا مسله اعلان شوه واخلې نو اوس کار شوه ده نو سر له اوس دوی غواړي چې دا ټول مسله ول سره شریک کړي چې دغه سی اوس شوه دي نو تاسو باور څه ده شاکر صاحب زه لمړی غواړم چې بده باندې دوست وضاحت ورکړم چې د ټاکنو خپلواک کمیسون ویان نه مچ زه په دغه مواردو کې پاسخوي وسیګم ولسته عمل تخنیکی اخر موږ دوی باندې بحث درلوده چې بی بایومیټریک راي نیته منی نی ولس منی نی رسنې مد افغانستان هیڅ یو وګړې دی نه منی بل پات شو د دغه سیمواردو چې دی لپاره بل اداره شته چې هغه ټاکلي شکایتونه کمیسون دی هغه به هم حتمان به دوی تدبیر دی په ټول افغانستان کې ناظرین ناظمین درلود په دغه استقلبات چې دوی په سرور کې لیدلی په مشکلات دی به زمونږ استاس نه مخکې دغه شکایت به کمیسون ته رسیدلی دوی به باور لري چې رسیدګي به وشي رسیدګي وس ګورو چې لکه سرنګه چې دوی د دغه کرونو څخه معلومیږي او دوی چې په کوم تعهد کړی دی دوی خو مونږ تاسو الحمدلله مسلمانانو په قران باندې باور لرو دوی په الهی کلام باندې لاس خیدنه مونږ دوی غکوم کړنی چې ګورو او وخت وخت مونږ سره مننه هر هغه وخت چې موږ وکړو چې دوی د قانون خلاف هر هغه قدم دی چې موږ استاسو د نظام او همدارنګ د ولس په پتاوان دی موږ به هم د غسل کسرنګ چې بار بار هم په هر موضوع کې موږ درسنې سره په دې باندې بحثونه کړی دی ولس ته موږ خپل دوی هغه کوم رای جزای کیږي بیا فرض مثال د ولس پر حق باندې ظلم کیږي موږ د درسنې د لار فقط زموږ وازنه هغه ده چې موږ دغه پریس کانفرنسونو میډیا او همدارنګ ملیو بین ملي حدونو سره د مسلې شریک او ابي سب تاسو مرته وي تاسو باور سره بل اخر دغه موارد ته باور لري چې تر یوشته بوشتم د میزان پور چې د ابتدایي نتایج له نوې رسیدګي وشي ډیر لن راتوي ما خو یک بار دیگه تاسف ما ابراز تاسف میکنم به گفته برادر ما چون که اینا یکی از کسایی هستند که یا نظارت در دو دور انتخابات داشتن ممکن یا تجارب بیشتر در انتخابات های گذشته داشته باشن ولی اینا تا فعلا هم از بحث ازی که کمیشنرا قسم کردن و به ملت و تعهد خود استوار باقی بانن یا تا فعلا هم به این فکر هستن ولی یا ایره فراموش کردن که یک بار اینا علیه در حضور ملت تعهد شکنی کردن پارلمان افغانستان اینا جز چهار کمیشنر پارلمان کابل جز چهار کمیشنر در ورقش کمیشنر پنجم امضا نکرده بود ولی آقای فضلی و حکومت اعلان کردن و اینا همشون خاموش شدن به خاطر امتیازاتی که دارن. در کل ما باورمند به این هستیم که یگانه رای بیرون رفت از بحران در افغانستان انتخابات شفاف و انتخابات عادلانه است. بیاین طرفای انتخاباتی، نهادهای ناظر به انتخابات، جامعه بین المللی به خاطر بیرون رفت بحران افغانستان یگانه راه را انتخابات شفاف قرار بدن و در رابطه با شفافیت در انتخابات هم سعی و کوشش تلاش خود دیره مننه کور مدان چرا لپ موضوع را سر باس و که گراند ویدون کلتاشون دیره مننه چی تردی در موضوع ملتیا کولا تربیه مو اللہ ملشه